حدیث مبارک کی راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل پتہ سو کہ یو تن تر حق پوری مومن نش جوڑی دے تر سو پوری چ پاک دا عمل نوی دا عمل نوی کم عمل نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل یو دا وی دے چ صد زان د پاره خوخی چاغه د بل مسلمان د پاره خوخی سشه چې د ځان د پاره خوخی اگر د بل مسلمان د پاره نه خوخو غره ایمان د کامل نه دی یاد ساته سچ د ځان د پاره خوخی هغه د بل مسلمان د پاره سکای خوخی اعلی غنه ته کامل مؤمن جوړی دیش دویم نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایل چې د صد ځان د پاره خوخی هغه د خپل گاونډي د پاره خوخ نه کی چې صد ځان د پاره خوخی اگر د خپل گاونډي د پاره خوخ نه کړو دا غي پوره ته کامل مؤمنو اره نه پويګه نشي جوړې دي پوه شو کنه دا غي پوره ته کامل مؤمن نشي جوړې دي دي ته ګوره رټنه وې دي ته سوې رټنه نبی رسول الله فرمای مؤمن نه دی ماندار دا نبی رسول الله سخت رټنه ورکی سخت رټنه ګوره چې په دې کار کې درنه کوتا هی ورش خپل حالات باندې هم لګ نظر اچ آیا زه داسې يم چې څه شي ځان له خوخو مقابل مسلمان له خوخو آیا زه داسې يم چې څه شي ځان له خوخو هغه گاونډي لم خوخو الله دې زموږ په حال راځي رحم وکړي یوه ورځ داسې کار شوی و که نه دې خبرې وخت وشو نو هم خو نه لم خو زه جنرال خبره کوم یو تنو هغه له ما د زکات حساب وکړو په روژه کې د زکات حساب مې وکړو تقریبا څه د کروړو روپو پورې حساب کتاب و د زکات هغه مې ورله وکړو چې هغه مې ورله وکړو نو دا غي کس وراره را سره بل ځل میلا شو نو دا غي متعلق څه خبرې شروع شي نو ما ورته ماشاء الله لکه دوی سره هم ښې پیسې دي مای څنګه مای بلد مولد یو کروړ روپو د زکات حساب وکړو که نه وي دا څه وایي ما یو که نه غلی ناسته ناسته چې پاسېده وای خندلې مولي صاحب په څه مصیبت دې واړولم مې ولې قسم په الله که اوس ماښام ډوډۍ مې زړه ته کېږي ماښام ډوډۍ مې زړه ته نه کېږي دا دې راته څه وویل چې د هغوی سره یو کروړ روپو تا ورله د زکات حساب وکړو ما ته خو دا پته نه وه چې زما د ترونو سره زرو روپۍ دي دا خو دې لوی کوي دا خبره مې کور وکړه داسې بهی چې لکه زموږ کره غم شوی وي خو دا خبره مې کور وکړه داسې بهی چې لکه زموږ کره څه شوی غم شوی دا یې راته په خندا کې وي خو خبرې وکړي هغه خبرې دا د زړه خبرې وي ما ته خو یې په خندا کې وکړي خو لکه دا د زړه خبرې وي دا خو قسم دی چې دا الفاظ یې راته وویل الله دې زموږ په حال رحم وکړي موږ هم د مسلمانۍ څه کوو دا وکړو زه مسلمان یم زه مسلمان یم زه خو کلمه وامه الله نورونو خبره مې دا کوله چې د ګاونډیانو د یو بل د حقوقو خیال به ساتو کو ګاونډي درنه په تکلیف کې وګورې ایمان دې کامل او بله خبره دا ده چې ګاونډي چې دا په درې قسمه دی ګاونډي په څو قسمه دی په درې قسمه یو قسم ګاونډي هغه دی چې خپل دې هم دی او ګاونډي دې هم دی خپل دې هم دی رور دی د تر زوی دی تر دی خپل دې هم دی او گاونډي هم دی دویم قسم گاونډي هغه دی چې په رشتہ دارۍ کې خودی نه دی خو په گاونډ کې دی مسلمان دی رشتہ دار دی نه دی خو مسلمان دی او په گاونډ کې دی پاتې کېږي دویم قسم گاونډي هغه دی او دریم قسم گاونډي هغه دی چې مسلمان هم نه دی خو په گاونډ کې دی پاتې کېږي دا درې قسمه گاونډیان دي یو هغه دی چې رشتہ دار دی او گاونډ کې دی دویم هغه دی چې رشتہ دار خوندې خو مسلمان دی او گاونډ کې دی دریم هغه دی چې سره مسلمان نه دی هندو دی سکھ دی کافر دی خو په گاونډ کې دی پاتې کېږي د دې درې واړو حقونه دي په انسان باندې د ټولو نه اولنی حق د هغې گاونډي دی چې رشتہ دار دی دی څه دی رشتہ دار دی دی رور دی دی نسبي دی دی په گاونډ کې در سره پاتې کېږي غریب دی د ټولو نه لومبی حق ده دی بل ځای به زکات هله ورکوي تر څو چې لیدلې نه دی ورکړی بل ځای به ډوډۍ هله ورکوي چې لومبی دې دلنده ورکړي ځکه حدیث مبارک کې راځي وایي د خپلو خپلوانو سره مرسته کول د دې دوچند ثواب دی د دې څومره ثواب دی دوچند یو مسلمان له ما خیراتي پیسې ورکړي خو بس ما ته د هغې ثواب میلاو شو خو که دا مسلمان زما دا غریب چې زما رشتہ دار دی او ما ورله پیسې ورکړي بیا ما ته ډبل ثواب میلاویږي یو د خپلوالۍ او یو د دغې خیراتي پیسو دبل ثواب بیا میلاویږي نو یو هغه ګاونډی دی چې رشتہ دار دی او په نږدې سره پاتې کېږي لومبی شی به دله ورکوي وروسته به بل له ورکوي دویم قسم هغه ګاونډی دی چې مسلمان دی او په ګاونډ کې پاتې کېږي نو په ده به تا باندې دوه حقونه دي یو د مسلمانۍ او یو د ګاونډ کې د لومبی ګاونډي درې حقونه د رشتہ دارۍ د مسلمانۍ
او د گاون گیری د دې دویم گاون دی دو حقونه دی یو د مسلمانانو یو بل د گاون گیری او دا دریم گاون دی چې د هندو دی سکھ دی کافر دی په گاون کې سره پاتې د دربانیم بیا حق دی د دربانیم حق دی حق دې څه شي دی د گاون گیری دی د گاون گیری دی د دې هندو نه اخو بل مسلمان پاتې کې غلب ورستو وړم بیا به دې هندو لورکای چې دا ستاسو په گاون کې پاتې کیږي اسلام مونږ ته دومره خپل سبق را کړی دی خو افسوس دا چې مونږ د خپل اسلام نسنه یو خبره نه یو.